بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کا لفخان شیر پوست تاسو په خدمت کې حاضر دی گرانو کتن کو پسنګ کې مناستي سیکرټری بورډ مهدی جان صاحب چننه د 400 د مختلف سکولونو دوره وکړل مختلف خالونو ته لاړو داغه استادانو ته په سخت باندې دا هدایت جاری کړل چې اس قسمه د نقل رجحان چې کم دی نو دا د برداشت وړ نه دی ګرانو کتن کو مهدی جان صاحب الحمدلله د 400 سیم سره تعلق ساتي او دا زمون د پر ډیر زیاته د پار خبره دا چې کله هم دوی دا بوټ کې دغه چارج ورته ملو شوی دی نو په بوټ کې ډیر تبدیلی چې کم دی هغه محسوسه شوی دی خو سخت کال چې ډوټه په کم انداز کې ولګی دی نو مونږ پریکټیکلی او کتل پریکټیکلی دا چې الله حاضر ناظر کو چې مونږ کله کله رانه خلک ډیمانډو کې چیرې یو ډیوټی نیمه قراله لګوا خو چې الته کې مونږ حالاتو کتل نو د بورډ د چیرمن یا د بورډ د کنټرولر هغه شانتي وس نه کېده او هغه سیکرټری بورډ مهدی جان صاحب چې دی پرې کم سیستم روان کړی دی نو ان شاء الله چې کم قابل سټوډنټ دی نو هغه ته ډېره ښه موقع ده او موږ هلته په بورډ کې بیا ما یو سروې شانتې وکړله لکه مهدی جان صاحب زموږ ډېر زیات عزت کوي چې ورشو یو غم خادی ده تعلق دی رور سره نو لکه ځلې سره چې کوم دی نو کله خوم خپل رشته ده د پرېښې او د 400 په خصوصي توګه باندې خیال ساتلی دی چونکې دوی ته دې وخت کې د چترال ذمواریم ده د پېښور ذمواریم ده خو د پېښور بورډ کې چې کومه بدلون راغلی دی نو موږ هغه خلکو راته وو چې 41 سالو شو په 41 سال کې موږ په ړومبني ځل باندې داسې بدلون وینو نو کریډیټ چې کوم دی نو هغه مهدی جان صاحب ته ځي ډېره زیاته مننه کوم سر باران ساس کې راخکې شو خو دوره مو کړله خالونو کم کم خالون ته لاړلی او سمولی دلجي او سموویل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول خو الف خان بیستاسو شکریا ادا کوم چنن تاسو سار وختي راغلی فیض محمد صاحب شو تاسو شو زمنګ تاریخ تي تاسو چې کم ټیم دی نو دا یو امپورټنت ایونت دی ایگزام دا ټول موست امپورټنت ایونت دی چونګه دا زمنګ فیوچر سره تعلق ساتي نو زمنګ چې کم نه وی کول دی نو اوی هغه رهنمایي کول دی چې کم اوی ایجوکیشن حاصل ہے لکه سبق ہوئی او دا غی پر زمون د پاره ټول د پاره د قوم د پاره یو امپورټنت ایونت دی واغی کې سار وخت تاسو راغلی او تاسو په خپل په موقع باندې حاضر وې تاسو ورسو قتل تاسو ډیر خپل خبرې وکړې خو چون کې بعضی کارونه داسې نه کیږي او نه په ځان لکیږي لکه هغه کې ظاهره دا یو ټیم ورک وي نو موږ په هغه کې یو ادنا ورکر ورته ویل شي یو امپلائی ورته ویل شي نو زمونږ چون کې سیکرٹری صاحب هم زمونږ لیمنٹری سیکنڈری بیا خاص کر چیئرمین صاحب کنٹرولر صاحب نو ټول موږ یو ټیم ورک یو بیا چې هغوی موږ کوم گائیډ لائن راکړي په هغې باندې موږ روان یو مخکې مطلب دا دی شکر دی پېښور بورډ چې دی او د ټول صوبې لپاره خو دی رول ماډل خو شکر دی په پاکستان په لیول چې زمونږ کوم 29 بورډ دي نو په پېښور بورډ 100% زه په دا ودا ویلې شم چې دا غي خپل یو پوزیشن دی هغه پوزیشن دا څنګه دی چې په دویم دریم څلورم بالکل چې کوم ټاپ پوزیشن بورډ دی هغه سره بالکل څنګه په څنګه باندې روان دی هغه مختلف ریفارمز دی هغه دا څنګه دی چې لکه مطلب دا چې په یو ایونت کې یا په ډیوټو کې ډیوټه خو ډیر ورکوټ شي دی موږ چې کوم ریفارمز کړی دی کمپیوټرایزیشن کړی دی نو شکر دی موږ دا و سردا ویلو شو چې زمونږ کم کیمرج لیول دی یا زمونږ نور کم داسې د پکی دا پاکستان په لیول کم بورډ روان دی او کم ریفارم شوی نه لای کې د پېښور بورډ یو خپل نوم دی او زمنګ بیا خاص کر آی ټی کم ټیم دی نو دا وی هغه کریټم دی او موږ هغه را نو پای کوو نو شکر الحمدلله په مختلف وختونو کې مختلف مطلب دا چې موږ ریفارم زرو انټروډوس کوو پایلټینګ هم رواني اچانک مطلب دا ریچر ټول ټول په یو ځای باندې نه کیږي نو موږ په فیز وایز باندې لګیا یو موږ هغه سیزن لګیا یو او هغه شو د ډیوټو په حواله سره چې تاسو اوه نو مطلب موږ مخکې ډیوټه لګولې خو دې ځل دا سه دو درې دا سه شکایتونه دا سه نه چې میجورټي دا سه دغه راغلي د فورا سه شکایت پرال چې دا سه نو موږ هغه شک استو دا پاره موږ یو میجر ډرا وکړه او هغه سیکری الیمنټري پاره نومای کی هغه زنا اډیشنل سیکری دی عبد الکرم صاحب هغه راغی او سره کم ډیپټي سیکری دی کم آی ټی کم داوی ډایرکټر دی صلاح الدین صاحب هغه راغی لال سید خټک صاحب رالن بیا زمنګ کنټرولر صاحب چیرمین صاحب دی موږ موجودو او هغه نوټیفاید کسانو د ډرا لپاره او یو خپل سافټویر زمون چک چکم سافټویر باندې موږ ډرا کو
منگ وے یار داسی نہیں چیرا پاگا سافٹ ویئر مان دے سو ابجیکشن ہو کہ چیرا دا خو خپل سافٹ ویئر دے نو منگ دا وی دا آئی ٹی چکم ڈائریکٹر صاحب صلاح الدین صاحب راغے نو آگا ہوئی چھ بالکل دا سر بیا منگ دریٹ راگانے اوکڑے سلورم اڈرا بیا ہوئی اسرار ہو کہ چم سلورم اڈرا کہ وہ سلورم اڈرا کے بیا اگر آلل اڈرا نہ پس بیا منگا نور مطلب دے چھ ٹرانسپیرنسی پارا چکم ریفیوزل رازی آگے دا پارا منگا کمیٹی جوڑا کڑا وغیرہ کے دا ایلیمنٹری سیکنڈری چکم دا منگا ٹیچر کم برادری دا داغے چکم صدر دے حضرت محمد بیا سینئر اسٹاف نا جہانگیر صاحب پرنسپل آغا منگا راوستل نوٹیفائم کل کمیٹی جوڑا کڑا آوی پسر برائے کے دل تک لگیا اور ریفیوزل منگ بیا دا ویٹنگ لسٹ نا لگولی چکم دا ڈرانا پاتی شو ویٹنگ لسٹ نا بیا داغے نا پس کا ایک کا دک کا فرس کا آغا پرون یوزے کی لگا فرض کا آغا ویٹنگ لسٹ نہ کسانوں لگے دل وغی کی یوزے کی محسوس ہے دل چہرہ دے کہ دا آئی ٹی دے سٹاف ضرورت ہے من سر دے وقت دا آئی ٹی ٹیچر وی چونکہ زمنگ پا ریفارمز کے ڈیمز یو دا سے دا غر آوان دے چاہ ڈیمز دا پار زمنگ دا آئی ٹی لیٹریٹ خلق پکاری نو آغا آئی ٹی لیٹریٹ خلق فرض کے حال کی نو آغا مطلب دا کہ پا ویٹنگ لسٹ کی نو آغا دوی با ڈیپیوٹ کری صرف چمنگ چل تک کم حاضریان دا سٹوڈنٹس اخلو پا آغا ڈیجیٹل میتھڈ ماندے ڈیمز ہوتا ہوئی ڈیجیٹل کم زمنگ اٹینڈنس تے نو آغا منگا دا آئی ٹی پر سٹاپ ماندی یا آئی ٹی لیٹریٹ کم خلق ہوئی نو آغا منگا پاگوی ماندے کو چیرا پا دے کے دا امپرسونیشن کم کسی با مخ کی چتا زڑو وقتونو کی رات لے نو آغا کی آغا لیول زیرو شو نو دا غشان زمنگا نور چکم ریفارمز دے نو آغا منگا آن سکرین یا ای مارکنگ ورطا وایو آغا کی دا ٹول نا امپورٹنسیز کم یاو دے آغا کی دا ٹول نا امپورٹنسیز دا دے چھ زمنگ کم مارکنگ لیول دے نو آغا باغی سر انہینس شی سنگا لگا زمنگ چکم آن سکرین دے نو منگا اڑو بے چکم پیپر راشی بورڈ تا آغا مطلب دا چھ ان سٹیپل شی داگے نہ پس داگے منگا سکیننگ کو دا سکین نے یو یو کوسچن بیا منگا آغا پخپل سرور مان دے مطلب دا چھ اپلوڈ کو او بیا چھ زم کم ٹریننگ ورکڑے دے دا آن سکرین مارکنگ ٹیچر دا پارا چکم مارکنگ کئی نو آغا رجسٹریشن دا ہوئی شوی دے آغا رجسٹریشن آغا خلق شوی دے چکم آغا مکمل پاگے خپل سبجیکٹ مان دی عبور ساتھی آغا ہر سوک ہوئی آغا مطلب دا چھ زمانگ دا کوئسچن ایپٹابا تتلی شی زمانگ کوئسچن دا کشمیر تتلی شی چھ سوک آغا لنبے راشی زمانگ لاغ این اوشی او آغا کوئسچن اوی تلاڑ شی نو آغا کفرس کئیو کوئسچن با ایپٹابا کیوں کتی شی نو بل کوئسچن پا پینڈے کیم کتلی شی بل مطلب دا چھ پا پیخور کیم کتلی کی گی داگی دا پارداری چھ زمانگ فیمیل مطلب دا جی سر انکارج شوی نو دے کی دا ٹرانسپیرنسی دا ٹون نا اہم سیز داری چاگی دا چا اپروچ نکی گی بیا آغا لاغ ان چکل اوشی نا آوی دا پارا منخ پل رینڈملی چونکہ زمانگا چکم مارکنگ کی گی آگی دا پارا منخ پل ٹی او ایس جو کری ٹیبل آف سپیسیفیکیشن آگی کی مختلف دا غوی چھ دا کوئسچن امپورٹنس اگوری چھ دے کی ویٹ سونا دے نو آغا شان آغا مارکنگ کی گی مخ کی بدا سے کیدل چھرا زیادہ تر موسلی کم مارکر بو نو مطلب دا چھ آوی با یو کوئسچن اکتنا آوی با آگی سر تجربہ شوا بس بیا بیا قتل چہرہ دے کوئسچن کے دا الیکسنگ کڑے نو بس یو طریقے سر بل لگیو اس نا باقاعدہ دا ہر یو ڈیفینیشن خپل مارکس دی دا خپل مطلب دا چ کم کنکلوژن راضی دا غی خپل مارکس دی ناغه پر من یو ٹیبل جوړ کړی دی اغه تا ٹیبل ٹی او ایس وی ٹیبل اس سپیسیفیکیشن ناغه مطالبه بیا دا ټون اهم سیس پاغه کې سده اغه مطلب دا چې کریکولم بیس دی بیا پاغه کې منګه دا چې سې د غکړې دی ورته چیرې کم کوېشن کیږي کنه نو هغه مطلب دا چې رندملی پاږي کې چیکر نه استي سپر چیکر نه استي کفرس کا یو مارکر یو ځل غلط مارکینګو کی په دویم ځل کې مخه سره زمونږه کوېشن وته بلک شي حال تک بیا هغه ته سو کې اپروچ نشي کولی هغه کوېشن بیا مونږ بل چاته سو مطلب دا چې اپروچ کې هغه تلاګین شي بل چاته لاړ شي لکه هغه کې داسې نشي کېدې چې کفرس کا یو سړی دی چونکی کیمرې ته مخامخ نه استي په لپټاپ کې نو قبل سړیل تکینی نو مخه سره چمنګ سره کم تصویر دا غره غلی رجسٹریشن شي بس مخه سره ته بلاک شي ولی چې ال تکې من سره دا غ کم اوریجنل تصویر دین واغه کیمرې نه چې بل سړی کینی بل سړی مارکینګ نشي کول لکه فرض کا اوس الف خان بي ناس ته مارکینګ تا او تاسو په ځای بل کس کې نس وستا اوس ته بلاک شي نو منګه هر یو اسپیکټ تک تل دی دا غې نه مناسبت سره منګه هغه سټپ سويشت دي نو دغه کې ان شاء الله چې کوم مارکینګ کوم کرایټیریا دا هغه به ان شاء الله ز پته شوره 100% چې هغه برورو مطلب دا چې نور منګه امپروو کو نور بکو او اوس 80% ته ولی چې زمنګ چې کوم پیپرز دي نو هغه منګه سلور 15 پیپر دا سه رندملی هغه ای مارکینګ ته زو بیا چې 100% ای مارکینګ ته لړ شو نو زمنګ به ټرانسپیرنسی دا چې کوم
زمنګ ریشو هغه 100% شوور کیږي ولی چاغي سو کې اپروچ نشي کولی چې کم سړی هغه زنه مارکینګ وکي هغه کې مین ولی چې کم زمنګ هیومن خلق کو هغه هغه کې انول کې دي نشي هغه زنه چا مارکینګ وکي ډایرکټ زی سرور ته او بیا خدای مکه هغه کې سو داسې چینج هم کیږي هغه لګ جوړیږي هغه فردر بیا مونږه هغه پسې ګورو لګ چې کو چې دې کې او چا چین نه کړی بل سنې نه کړی هغه باقاعده بیا مونږ مطلب نور ٹرانسپیرنسی لپاره هغه لپاره یو کمیټي به اوس امتحان کې جوړو چې دې پسې ګوري چې کسل لا کې سب چاګوته والیا آی پی نه کم چینج شوی هغه خلاف موږ اکشن اخلو نه دو نمبر طریقې چې کوم دي ان شاء الله د ای مارکینګ سره ډیمز په ذریعہ باندې یا اوس موږ دا کړی دي نو دې کې او بیا خاص کر اس ال او بیس چې کوم راغلي دې سره به د نقل د رجحان ان شاء الله موږ کوشش کوو او کو لګیا یو دا به ان شاء الله زیرو کیږي ډیر زبردست میدیان سے خدا را تو چې لکه د پرایوټ سکول او د سرکاري سکول به مخکې بده اعتراض لګیدې تا چې کوم خبرو کړي سراغ اعتراضات مو ختميږي خود دغه طرف ته ویډیو را پاملرنه کیږي او چې پوزیشن ناخلي نو په دې بس تاسو جواب اصل کې الفان به دا کوېشن لګتا سو ګوره میجورټي خلکو په دغه باندې لګ لګیا دي پرایوټ سکول کا فرض کا تاسو وګوره نو هر سړی نن سبا کوشش کوي کاغا یو مزدور کار دے او کاغا یو افسر دے کاغا ار سوکتے ا کوشش کی چرا ز پرائیویٹ سکول تخپل بچی را ولا ٹھیک تا جی نو اغل تا چ کم ما شومان چ اغا انتہائی مطلب دای چ غریبانان دی نو سو خیر اغا سسٹم چون کی اغا سینٹینل ماڈل سکول تا کنورٹ شو انگلش میڈیم شو مین سیز دا و دا انگلش میڈیم وجا چ مخکے با ما شومان تا لگا دا انگلش لینگویج پوا جما نے مسئلے وی لگا من پخپل پ اردو میڈیم کے سبق وی لے دے نومنګ سره دا احساس شته چې په فرست ایئر کې کله موږ ایڈمټ شو نو موږ غوړندې دوه درې میاشتې اسې به قتل ټیچر ته چیرې دې موږ ته په انګلیش کې سوې دلته کې موږ ویلو لکه فرض کا کمیت پم ویلو الته کې باوی ماس بیا موږ دلته کې مطلب دا چې کثافت ویلو او به ډینسټی نو کم از کم درې میاشتې خو به پته یو ټیچر ته ګوري چیرې دې ماته انګلیش کې خبره کوي او لکه هغه لینګویج به تاسو ته کې اے بی سی به موږ مطلب دا چې ایپل او کیټ او دا موږ په پینځم جمعات کې ویل هغه د بیس نه روان وی نو مطلب دا چې دلته کې زمنګ چې سو پوری یونیفارمټی اف ایجوکیشن نه راغلی نو دا مسلې به موږ ته راځي یونیفارمټی اف ایجوکیشن چې کله راشي لکه فرض کو زمنګ دا او لیول دی او دا مطلب دا چې اردو میډیم دی دا انګلیش میډیم دی دا مدرسه لیول دی پکار دی چې را موږ به حیثیت قوم دا حکومت هم یوازې کار نه دی زمنګ دا قوم مطلب دا چې دا یو غری چې موږ کینو په خپلو کې او مطلب دار چیرې یو پالیسی جوړ کو هر کار مطلب دا چې مس موږ حکومت تفریح کو ور کوټه کاری موږ حکومت تفریح او کغټ کاری او موږ ته تفریح په کار چې خپل باندې د ایجوکیشن سراغون شي او یو پروپوزل جوړ کی پدې باندې کارو کی خخ قابل خلق شته چې کله یونیفارمټی راشي لکه زیات تر تاسو ګوره په اتم جمعات نه لکه وی دا 9th کورس سٹارټ کړو وی دا 10th کورس سٹارټ کړو زمنګ اکثر دا گورنمنٹ سکولونو چې موږ په نن ته کور سٹارټ کوو نو وی ته یو کال اضافي لکه مطلب دا چې دا ملو شي بیا پکې چې خم خو سټوډنټ دي کنه خو سټوډنټان هغه لړ شي پرایویټ ته نو وی لګه خواري غواړي دلته کې زمنګ گورنمنٹ کوم سکولونه دي نو هغه زیات تر زمنګ چې کوم غریبانان فیملی یو نو وی وس نه کیږي دا نه کی گورنمنٹ راشي نو وی پارت ټایم خپل مزدوري کوي او راغلی مطلب دا چې را په سکول کې وي سبق هم وي خو خبره ده خپل خبره ولکه هغه کې او دغه کې بیا فرق وي نو زیات تر په سټډي چې کوم لیول دی نو زیات تر مطلب دا چې مسلې دا غنه راشي نو ظاهر ده یو سړی ته انوایرنمنت جوړ کړی هغه یو شان پوزیشن والی بل سړی بل شان پوزیشن والی اوس مطلب دا چې لکه بورډ کې نو بورډ کې نو شکر دې دا څوک اپروچ کولی شي چې مطلب دا چې پرایویټ سکول دی نه دا غنه چې کوم هغه ڈسپیچرز وی کوڈنگ ڈی کوڈنگ زمنګ یو پروسس وی ته لرشی نو دا من شي کوي چې لکه فرس کا دا دی سکول پیپر دا به خو کتی شي او دا دا گورنمنٹ سکول دی نه دواړه مطلب دا چې زمنګ دا قوم بچی دی زمنګ کشران دی زمنګ بچی دی نو هغه سره خو فرس کا یو سړی دغه تمیز پکې کوي دا خو مطلب دا چې قوم سره هم زیاتې دی خپل ضمیر سره هم زیاتې دی هغه خو سوال نه پیدا کیږي خو مین سیس دا سدا چې دا کوم لیول باندې موږ لګیا وي نو په گورنمنٹ سکولز کې تک یو مسله ده چې لکه ماشومان چې دي زیات تر چې کوم غریب فیملی سره تعلق ساتي او هغه مزدور کاری او وی سره د سټډي هغه ټایم نه وی هغه یا مزدوري کوي او یا مطلب دا چې سر ټایم کې راځي سکول وي هغه لته کې چې پرایویټ ته غریب ته کمالدار دی بس هغه یو دیول تلی بس لړ چې خپل سبق وي بیا راځي سټډي کوي نو زیات تر وی سره هغه ټایم وی او مطلب دا چې هغه لیول هغه زیات لړ شي نو وی مارس پاږي وځه
سٹڈی په وجه باندې لکه ټیوشن په وجه باندې او وی لړ چې مخسی مدیر صاحب دا خیرانه پښتنه وکوم دا انسپیکشن د پارتاس طریقه کار څه دی من ته دا ویل کی چې ډیر چینجز دی پرې د پېښور بورډ نه رال آی چې دا مخ کې شو نو دې بسونه پیدا و دا انسپیکشن د پر خو جی لکه مونږه کوشش کوو چې مونږه په نیډ بیسز باندې مطلب دا چې مونږه انسپیکشن چې کوم انسپیکټران دی هغه حلو د ډیپلوټ کو بعضی حال دا سراشی چې هغه نه مونږ ته لکه شکایتونه راشي یا فرض کا بعض سٹاپ وی اوی خپل ڈیوٹے مطلب دا چ یا پوئی گینا یا فرض کا دا سے نور سے مطلب مسئلے راشی نہ آگے پہنچا ہوئی خپل ڈیوٹی سے طریقے سے نہیں شکولی نہ آگے زینہ شکایتوں نہ راشی نو منگ داغے دا پارا انسپیکشن ہم جھوکڑی داغا انسپیکشن مطلب بعض خلق مطلب دا چ آگے نہ غلط تخلی منگ چ اکثر گورو چیرا منگ دا سی ڈیزا ڈسکرج کو چیرا پلانی انسپیکٹر پلانی حال مانے چاپا ہوا لا ایجوکیشن کے چاپی نہیں ہوئی آگا اسکول آگا معائنہ کئی دا حال معائنہ ہوگی بیا دغه حال چې کوم سپروایز سٹاف منګ لګلې دا انسپکټر چې کوم انسپیکشن پرپز لزی نو دا منګه دا حال لغه سپورډنټ ته اس سکول لپاره لګلې چې د امداد وکړي که فرض کده ته مسلې وي د بار نه صدغه یو ورته نو لګلې دي بیا منګ لا په ډیلی بیسز باندې رپورټ راکې چر دی حال کې کمې دي د حال کې دا فیسیلیټیز نشته یا فرض کما شومان ته تکلیف ته یا فرض کده غلط نقل کیږي یا بل څه داسې کیږي نو په ډیلی بیسس دا وینه موږ زموږ مانیټرینګ یو ټیمونه جوړ کړی دي مختلف زونز کې لکه فرض کا د 400 کې موږ دلته کې جوړ کړی دي په شفقدر کې جوړ کړی دي په تنګي کې جوړ کړی دي په خور کې لنډي کوتل کې سونه چې زموږ جیورزډکشن دی د پېښور بورډ ټولو کې زموږ مانیټرینګ خپل ټیمونه دي او د انسپیکشن خو روټین وي چې غلط کې لاړ شي مطلب دا چې دا حال هغه اسسمنټو کې خو دوی کې موږ کوشش کړې چې هغه چون چون کې هغه خلک وی پرنسپلانو ته موږ ریکوست کړی وی ډایرکټر صاحب ته موږ ریکوست کړی چې هغه د هایر ایجوکیشن ویو کا هغه فرض کړه د الیمنټری وی چې را موږ لخ خلک تاسو را کې چې هغه موږ سره په دې سیس کې امداد وکړي چې هغه در نقل لوک تام دي یا فرض کړه سه یو حال دی هغه کې فرض کړه فیسیلیټیز دغه وی یا فرض کړه موږ دغه ته سکیورټی ضرورت شي نو موږ کوشش کوو چې را د انسپیکشن دې لپاره موږ اونو کوچ لکه فرض کړه بازي زینو کې موږ باورېدل چر دا به خلکو خپل هغه دغه لپاره کول چر دا پلانې سړی ز فیسیلیټیټ کوم یا دغه چونکی دا د قوم او د ماشومانو پیسې دي موږ وایو چې دا پر ماشومانو باندې او لګو د دوی د بیټرمنټ لپاره سوچ کو ډیر داسې سیزون راغلی لکه فرض کړه زمونږ مخ کې پریویس ټایم کې بعد چیرمنانو صاحبانو یا سیکرټرانو صاحبانو یا کنټرولرانو مختلف بورډونو یو بل ته انسپیکشن لیږلې منګه پېښور بورډ کې دا چیرمن سه په ډایرکشن باندې موږ دا سيزونه ډیسکرج کړی دي موږ وایو چې زمنګ د بورډ ایگزام روان دي زه په خپل جوریسډیکشن کې موجود یم دغه شان کې په آباد کې وی په آباد والے د خپل جوریسډیکشن کې موجود دي دا بیو بورډ د بل بورډ ته تلو څه ضرورت نه لري مان نه لري چونګي هغه د ټي ار ډي په دغه کې بیا هغه بوج راځي چونګي نن سبا موږ کوشش کوو چې را موږ فیسونه زیات نکو موږ کوشش کوو چې را د ګرانی ډیره زیاته ده په دې کې چې کوم سټوډنټان موږ فیسیلیټیټ کړی شو نو مطلب دا چې موږ دوی مطلب دا چې موږ توجه ورکو دوی فیسیلیټیټ کو نه چې نور خلک مطلب دا چې موږ په بورډ باندې بوج واچو په ماشومانو بوج واچو نو موږ کوشش کوو چې په لیمیټیډ چې کم زمنګ ریسورس ته چې هغه په دننه په هغه په دغه کې موږ دا سټوډنټان فیسیلیټیټ کو دا نقل د روکتان د لپاره خپل کوششونه دا سیو کو چې هغه نیکسټ قوم د لپاره هغه خیا دیږي ډیر زیات بلونه کوم ګرانو کتونکو په دې باندې د دې کال چې کم دی د مینیجر سره د وینا مطابق 40 لک منګه 40 لک جنو دا منګه مخکې چې کوم انسپیکشنز لګیدلی او هغه موږ صرف د بورډونو نه تقریبا 39,40,000 لک پورې چې آر ټی آر ډی یا بل څه هغه موږ ډیسکرج کړی دي نو موږ نه کوو هغه کې موږ ته مختلف دا دویم دریم کال دی چې دا موږ د ډیر سیونګ را روان دي الله په فضل دا موږ د ماشومان چې زمنګ کم دی یا فرص که زمنګ ټیچرز دلته کې دي هغه هغه دغه موږ انکریز کول مطلب دا چې سې موږ له ډیوټیا نه وکی سې موږ له مطلب دا چې دا سټوډنټان فیسیلیټیټ کی ناغه موږ پاوی مانو لګو ډیر زیات مننه کوم ګانو کتن کو یو خدا چې میجر را دا په تاریخ کې د پېښور بورډ با د سیکریټری مهدی جان صاحب په نگرانی کې او یو ډیر زبردست ټیم پېښور بورډ ته ملو شوی دی خو چیرمن صاحب دی کنټرولر صاحب دی نو ټول یو موټی د دې تعلیم د پرمختګ لپاره او هغه ماشوم چې هغه مخنت کوي هغه ته د موقع ورکول لپاره هر وخت په دې سوچ کې وي ګیلا کم ځای کې کی سیکریټری بورډ صاحب بورډ نه یا چیرمن نه چیر زما ډیوټو نه لګیدل دی پیری ودا ګیلې ډیر زیات راځي او دغه ګیلا من تم را رسیدلې وا خو چې من ته کم بریفینګ را کړې شو کمپیوټر ته څوک ناستو په الته کې چې پاغه باندې کم نگرانی وا
نو ډیر سبل شانتي سیستم دا سي ډیر پرایوټ سکولونو والا مونږ لیدل دا سي شپارسيان پکې مونږ لیدل تر دې چې دا وزیر تعلیم وزیر اعلی گورنر صاحب دی پرې چې کم دینو دا سیکرټری بورډ مهدی جان صاحب او داغه د ټیم دغه ستاینه کړې ده دا مونږ پریکټیکلی دا بورډ د سروې نه دا مونږ ثابت کړل نو ګیله چې سوکې چیرې مهدی جان صاحب می خبر نه مني نو مهدی جان صاحب یو ناجیزه نه مني په دای کې ډېر کریکټ دی او یاره ولی ډیوټي دا سي لګوي چې هغه ماته پرون دام ته پوسکو چې یاره د دې ډیوټي د ډیوټي نو ویچل ته لاړ شي خال کې د چانو بو غواړي چې غواړي روټه غواړي اپ د نامي ډایرکټ بورډ ترازي نو دا شانتي استاد نه مونږ اجتناب کو چې یاره پاغه باندې زمنګ نظر نو ډېر زبردست ټیم دغه شوی دی خو یو خبره تا کومه چې دا چاسه سوال وي دا چاسه سوال وي نو مهدی جان صاحب کې داشته دي ار صحابلم جواب ورکي او خبره وسره کوي او خود استاد هم سوي ان شاء الله موږ ته پوس کولی شو دا سره کوي بالکل جی زمنګ خو هر وخت حاضر یو لکه زمنګ چې کوم ماحول کې اوسو نو ظاهر ده هر سړی خپل تعلق هم وي خپل ولې هم وي رشتہ دار هم وي موږ کوشش دا کوو چې لکه فرض کا د ماشومانو په دغه کې مونږه د غیر ضروري یا فرض کاغه بیان دا وی چې لکه یا بیان دلا مونږ دا سوکار اونو کوچ پاغه مند زمنګ زمنګ د بورډ د برادرې هغه بدنامي کیږي دا ټول نه اهم سیز دی چې زمنګ کوم چون کې زمان والد سه خپل د ټیچرز او بیا سینیئر سټاف دا وی سره بلانګ کو دلته کې شکر دی خو وختونه تیر کړی دي نو چونکہ دا خلق زمنگا مشران ہم دی و زمنگ خپلن برادری دا ٹیچر برادری نو آوی دا زمنگا زما یو ریکویسٹ دے چی شکر دے دا خلق پروفیشنلی ساون دی یو ډیره معززه پیشه دا نو پا آغی مان دے زم چی دوی اچا سر سا کمپرومائز اونو کی چونکہ ټول قوم چی دے دا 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 ٹیچرز کاغا ار سنگا مطلب دارے چی ٹیچر دے که اسلامیاتو دے کاغا پی ٹی دے یا فرس کاغا سائنس ٹیچر دے ایس ایس دے نو ٹول مطلب دا چې یو برادر سر تعلق ساتی او زمنګ شکر دا برادری ډیره معززه او ډیره یو باروبا برادری دا نو دوی چې کوم عزت دی او دوی چې کوم دغه هغه د نورو هر چا نه مطلب دا چې ماته خدای چا نه ګران دی لکه مونږ خپل ماته یا چی ز په دې نمبر 1 سکول کې سټوډنټ وم نو خانی مولا صاحب دی الله پاک جنتو نصیب کی زما دا والد سی ټیچر او بابا مل د کې پرنسپل اون چا براغ نو بابا مې په کورسه کې کې ناست نه بو تا ولاړو دا شان ډیر ټیچران دا سه بو زمنګ او چیرې هغه به منګ رالو نو منګ به هغه سیزونه په ذهن کیو نو دا ټیچر د دې پورې ما دی رتبې پورې ما دوی دغه پورې م چې دا زمنګ دا ټیچر کمیونټي دا ډیره باروبا یا معززه برادری ده نو دوی ته زه دا ریکوست کوم چې را دوی د خپل عزت مطلب دا چې په خپل برقرار اوساتی نه چې مطلب دا یو سړی و چې دا دی اغه دی اسې که څوک چا پسې خبرې کی هغه خو موږ پسې کوي تاسو پسې کوي څوک هم څوک معاف کوي نه که تاسو سم کار کوي هم تاسو څوک نه معاف کوي او که ښه کار کوي نو مطلب دا چې ډېر کم خلک وي چې به تاسو رودري کې تاسو اپریشیټ کوي نو کفرس کا موږ یو ښه کار کوو نو په کار دا دی چې را موږ خلک اپریشیټ کوي موږ سره ودري کې کفرس کا خدای مګه خدای مګه یو غلط حرکت کوو کار کوو بالکل رورا زمنګ دروازې دی په موږ تنخیدم کولی شي موږ ته مخامخ ویلی شي چرورا خپل ځان اصلاح وکې دا کار دا سي دی نو موږ خورور ارچا ته دغه ورکو بیا ټول نام خبره ده چې زمنګ شکر دی په شا زمنګ چې کوم الیمنټری ډپارټمنټ زمنګ سیکرټری صاحب دی زمنګ د سیکرټری صاحب کوم ټیم دی هغه موږ سره کلک ولاړ دی او وقتاً په وقتاً موږ سره میټینګونه کوي چیرمن صاحب دی راغواړي موږ زو کنټرولر صاحب دی زی نو وی موږ ته سټریکټلی دا ډایرکشن دی چې هر قسم تاسو دغه کوي خو کوشش کوي چې لکه فرض کا د ریفارمز باندې کمپرومایز مکوي د سټوډنټ مو فیسیلیټیشن کمپرومایز مکوي او خاص کر په نقل پر وخت باندې کمپرومایز مکوي په یو صورت باندې ګران غتل کو باران ورته کی سیف جی کم دنو بالکل لول شو خو دا د ډیوټي سره د خپل پېشي سره د بورډ سره هغه مینه ده چې د اخیرا نه کوم میسج ورک په کار چې موږ دوی مټه مضبوطه کوډیره مننه خوشاله